நீங்க ஹார்ட் ஃபிலிம் ப்ரொடக்ஷன்ஸ். ஃபர்ஸ்ட் ஆஃப் ஆல் மசூர் தஜா, டைரக்டட் பை ஜாவேத் சுல்தான் மெஹமூத். Thank you.
پکڑو گے چولا، نندا سے شو پکڑو گے، چپ خراب پہ نڑی گی نا. برباد جوڑا
تخپل بچو نے سجوڑو سب انتظار کو موری چی طرح والی اندر نصیب پر لٹنی کے روانے موری تو خدا ہے سیر سے تھا نیا دو خدا یہ ستاسو نصیب خکی زو خدا غن نصیب پر تلاش کے کم نصیب چی بنگا در پر در کرو اول بادشاہ وہ مزگدا شم کچ کول پلا در پدر در پدر غاڑوں خیرونا بیلتون د تختا را گزار کرم وز پا بادا می گرزوی گرزوی خرم تین دا کونا اول بماتا خلق ناستو اس بے آج گرشم جو لے بلتا کبلتا بڑا وہ ماں یو
دی الکانو ډیر زیات نه وخت ته مورې سلام علیکم وعلیکم سلام او د نظر څخه بچې مورې دې پښته اوره اوره غوا بچې ترکاری پخې ګلا مورې والا بیا ته مونږ دې مورې دا پویګه چې خلک سره جګړه نه کی نه سیو بچې جګړه خښه نه ده موري ما جګړه نه وکړه ما غسړی ته پلی شو مور هغه لا ته پیسې وچول نه کړو خیر دې بچې صبر کړه موږ غوړي خلک نه ته یو بل باورو نو وخت ته ورو موري دا کتاب وو چې جوړې تیار شو به وکړو خیر دې بچې دې بچې تم کا نه کله کتاب ګوره کنا موري ما ته سبق نه لیدل نه خو اکبر خان خود جیل او تختی دو تختی افغانستان زما وطن دی جدی دی په دې کې کار کوي اوس تاسو څنګه دې غیرت او چټل انسانانو د مرګ کې تعریف مفصل واسو شیردل د چا د لاسه چې تکونډه شوې یو ستاسو خبره
د افغانستان د آبادې ټیکدارا ته په خبره پوه نه شوې. د زنځیر کړې کړې یم ستا عشق پتا مین شو بس لالا یار علی بنے شما مرم سلگے سلگے شما کڑما دے لمبا لمبا گل مسدے شما حیران نیاز بین سوئی درشل کی پاتے سنا پیسے دکھو آخر 500 روپئے رات ہے کمی راکھ بولی اب شہید پارا چانہ کٹ گئی زبر نے پورے پیسے آخلا پیسے دیکھ 500 روپئے کم دے دل تار مزدور 500 روپئے اور گئی بولے اور کی داد منشی دا یاشی ٹیکس دے مزدوری سے کم تک you
500 روپے پر والا مانو جامے جامے جانتا والا بوٹان والا بس بس کجام والا پولیس رضوان سر پخبر پولیس نا پیسہ زما اور منڈا ستا زما حق ستا پورا 50-50 ما تو منظور تھا
ګوره تر کدا بیگ دې بیت گاڑی کې کې خدا نو تاله پاره دې ولې چې تسبین ګره اوزا تسبین ګره لاس نو چتم ګوره بچي که چپ چاپ تر روان شو او دا بیگ دې پرخو استاد پاره وخی استاد په ځوانه نه نادرې ډېر خطرناک او چالاک خلک منشي دا خپل برخه ورکا دا زما برخه ده او زما سره خوخ ورک خلباس خکور کې اوسېږي ډېر مې رواني بس ورزایش کوایش بابا دا سوکتی دا زما د کارخانه نوې انچارې کړې بابا او بچیا زه صرف چوکیدار یم یار کمال صرف خپل د کمال نه ټک یو دقه ستاسو مې ډېر تعریف اوریدل نن ملاقات هم شو دا ملاقاتونه کیږي بابا پلاس کی راکا اور نہ پوری پتنیا کا پدم
ماشو ترگو دی زما پزل گزار کرے دے ماتر سر پیار کرے دے ماں پیار کرے دے ماں پیار کرے دے موریا چاویلی دی چی دیری مالوی نو بدی حال وی انسپیکٹر صاحب دادی نی اور دلیں چی جیب کی نی پیسا دی جون وی سمزا دا بدی موری دی چی انسانیت سپا دولت نا دے رحمانا بود کا جوڑ کے دس روز اور انسان لگی وی ادا خبری لارا غاڑا راکا اکبر خانه
اکبر خان ته راغلې په څه سوچونو کې پروت یې؟ اکبر خان پرېږده دا خبرې، په ژوند کې خو کامیابي او ناکامي شته، هسې هم په مونږ تېره ده. نادر خان خبره د ناکامۍ نه ده، خبره دا ده چې دا غالب په مخکې ماته د خپل زوی مخ ښکاره شو. نو ستا څه خیال دی، هغه هلک ستا زوی دی؟ نه نادر خانه، هغه زما زوی نشي کېدی. پرېږده دا خبرې، د مطلب خبره واوره. نه یې وکړه، پولیس زموږ خلاف آپریشن شروع کړی. پولیس به حمله کوي، مونږ به دفاع کوو. شهنشاه، د پولیس دفاع دپاره ډېر فکر پکار دی. دا هغه بلا نه مه ډارېږه چې په منځ کې شپه وي. شهنشاه، زما د پولیس نه یاره کېږي. څوک په زور پوهېږي، څوک په مینه. مونږ پولیس سره مینه کوو. د پولیس مثال لکه د ماروی چې ټول عمر په شدو لوی کې خو بیا هم په تلو تلو کې درته ټک درکوي. په دې دنیا کې د هر انسان څه نا څه کمزوري شته، خو د مار کمزوري صرف بیم. زړګې اونډه دې زما دې ستر ګلی ونو دې پما سکړي دې ګلی رات وایا ګلی رات وایا ګلستانا زو آتا زړګې اونډه دې زما دې ستر ګلی ونو دې پما سکړي دې ګلی رات وایا ګلی رات وایا ګلی رات وایا ګلی رات وایا پٹ پٹ پلو لاندی قتل دسا بن مد زڑگی اوتل مویلی یار لک پمی نگورا تب سر کوشنڈو لے لاو خندل گلستانا زوا دا زڑگے اونے دے زما دستر گلی ونو دے پما سکڑی دی گلی رات وایا گلی رات وایا گلستانا زوا دا زڑگے اونے دے زما دستر گلی ونو دے پما سکڑی دی گلی رات وایا
گل را توایا گل را توایا گل را توایا زڑگے اوڑے دے زما بستر گلی ونو دے پما سکڑی دی گلی رات وایا گلی رات وایا گلستانا زوادا زڑگے اوڑے دے زما بستر گلی ونو دے پما سکڑی دی گلی رات وایا گلی رات وایا گلی رات وایا گلی رات وایا گلستانا زوادا زڑگے اوڑے دے زما دستر گلی ونو دے پما سکڑی دی گلی رات وایا گلی رات وایا گلستانا زوادا زڑگے اوڑے دے زما دستر گلی ونو دے پما سکڑی دی گلی رات وایا گلی رات وایا گلی رات وایا گلی رات وایا گلستانا زوادا زڑگے اوڑے دے زما بستر گلی ونو دے پما سکڑی دی گلی رات وایا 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 کمال صاحب ہن منو حقیقت نہ پٹی گی چتھے دے نصیب نہ شہنشاہ جوڑے دیشی نورولی زد کمال نار بادشاہ نشم جوڑے دے دادا کمال خان دوسیہ دا دیکھے دادا دا جون طول حالات دادا ویم کس دیر تیز دے چی دا نصیب پنم یادے گی او دا جرم پا دنیا کے دا شہنشاہ کو نوم مشہور دے بولی ایسا دا سیب تیرے تاسو دا شہنشاہ دا کیس چرتا بل افسر لور پینو نو خود ہوئی سیب بولی سیب شہنشاہ سا معروف دے دا سیب ایسا دا لخانہ سیب زدان لبارد زما قہر دے داغ سر تا پاسا شفقت لاس شی او سدی ٹول مر تخبر زمین پا دالت کیا مجرم بنا رہے سدی مر سرا قوم سرا اخبر زمین سرا غر تاریخ بولنا پاہے سر دی مر تدی قوم مر تخبر زمین مجرم جوڑی دلنا پاہے مسے اسد اللہ خان داستا دا پارا یو چلین دے دا دا پولیس دا محکمی دا پارا دا فخر او دا ناس خبر دا دا کیس چرتا بل افسر لور زما پتا باندے اعتماد تلاڑ شفی کے روکڑا اب یا ماتا جواب راکڑا
جون په هغه دار روان دي کوم لا چې تبایا بل رسوایا زه پوه نشم بچي مورې دا ګاړې دا بنگلا دا بین بینس دا هر څه دا کوم بچي دا هر څه نصیب په مینه کټلې دي زما ساده مورې نصیب دی یو مزدور نه زیاته مزدوري نه کوي یو مزدور چې ټوله ورځ دا کې په سر دویم منزل ته خیژي او کوزیږي هغه چې دی 200 روپو نه زیاتې 300 کور ته یې وړلې نو بیا یو معمولي پادشي څنګه د سترګو په رب کې دومره دولتمند شو دومره دولتمند چې ټوله دنیا ورته حیرانه شو وا ډېره ما مورې یو پولیس افسر خبره ده مونږ ده چې افسر ځای نشي کېدی زما ورور از سر و سر یو پولیس افسر دی بس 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 نصیبه بس نرشتو به امیت زستانه دیر خب بویگم او دیر رور به حسیت باندی زتا تا دانو سیت کن چی دا پکم انار تروانی دا لار پریم موری نصیب بویگم دی چی پکم انار روان دی ها دا لاری نیم خی دا جیب بطور تا بو خرم بیگی چی بیا تیر آوتر دیر گران دی دیر گران کمال خان مال د سپین غر په لار راځي دې مال پسې به سبا زه خپله ځم زه ګورم چې دا مار ماته څوک بچ کوي یا به زه نه یم او یا به اخلي طوفانه ته مه ورځه زه به ورشم تاسې تکلیف ولیکئ نه نه دې هلک پسې به زه خپله ځم ولې چې ته د هغه هلک ته جواب نه یې ولې چې د هغې سام په تا ډېر درانه دي خبره د کولې دي څه خبرګلو نه پټول دي زمانه هم د پټول دي زه دا خبرې بل څه وایم د شي بار لاړ شو غمونه پرې دا ولی اسد الله خان څه زه دې کیسه ده شاباش تاسو سره به د پولیسو پورا همکاري وي مهرباني سر السلام علیکم مورے وګور مورې تا د مسمو څخه تکا لایره وو چې مور به خوشاله شي
کولې یا ته تا ستا اخر شول مې او په درد ستا ټول دولت خدا اخر شول مو زه نه سي ولا سي مور په تاسو شو ولې مور بس نشي بس ستا ټول څه بده نه موری پولیس همیشه شک کئی چو خور اونو را پلان روانی باغین دی شک کئی خو نصیبا پولیس رو بینا و شنشاه هم پیجنی تو ویس غواری دما تا پدی کاغذ باید دستخط ہوگا اور تو راغ مجرمان آتا پکو تکا کم مجرمان چی زمون تلی وطن کی زہر پروی غریبانو نو بیوسا مشمان بہاغ زہرو کی ککڑ گی په دې وخت کې یو ضابط په صفت خبرې کوي که د یو ورور دا وخت در سره د یو ورور په صفت خبرې کوم بیا به در سره د یو افسر په صفت خبرې کوم بیا به یو افسر ته د افسر په ژبه جواب ورکوم نصیبا ډېر بدته وکړم ما خو ستا په هره خبره باندې اعتماد کړو ما خو ویل چې نصیب ټیکته خدا اصل ٹک دے خدا پغلت ہے مورے پولیس رو جوان تیرو دیر گران کار دے سازا مورے شیزو او یو خبرہ مورا نصیبا چی دنن نپس بہر خبرہ در قانون پچھے گا رازا مورے خدرے گا آگو رستے خبری دی خمور نشت لے ستا په دې کور کې یو ملتم خپل ګناګاره ما ګنا مورې تر چې تلې په دې زمانه د چې زو صدا نصیب نخکاری خان صاحب ولی پریشانه را بشو اوه مال تیار ده و نصیب نخکاری سلام علیکم و علیکم السلام خیر علی نصیبا همورو که صاحب مال به یو ساعت پس ورسیگی او تو دلتا بی غمشا ستامال ستامخ کی وپروتی دیگه ازر رو پسی لارم ده پولیس او دولس خیال ساتا ده پولیس ازر نداری او دولس پروادار نه دغه زور په لاړو منشي ډیر د کار آلم ده خان صاحب واقعي چې ستانه ښه خطا نه دي خطاره ما دا خو نن پته ولګی دا ستاسو خیال دی چې زه د دې لپاره جواب نیم یا زه د دې یریږم ته ته زوړې سم شو اخي کبد مزوس د در خان خبر تاسی مان خبر کی من پولیس والا خود دو منٹا چاہ سر دمینی خبری نشو کو بس ہر وقت پا من لے اما تو زو زمان کو سیشن تا او تخبر کو کرا نی نی زن نزم تو بورا زد مکاو ما تو گورا زبا بلائر مائی تاس تا پور کی پریدن او زبا دن پولیس سیشن تا زد مکاو خان اتر آزا کنا لازا شاب
د خپل ځان نه په کمزوري سړي لاس اچوتئ، د ځان نه په زورور لاس اچوتئ. یا خو را له لاس ماتېږي او یا ور سټ مات. حسن پا شغلو باندی مستر کی بریخوی پریتا پرستان دا، ہائے پریتا پرستان دا، زڑگے متاختوی دا، زڑگے متاختوی. دشمن تھا اور چپوئی نشی نبیائی پدی سکھ پانی بیا تاریخ گوا دے چپالانا میشہ سرور کڑے بغیرت نپا بغیرت ہے کور تلاڈم دوپٹا پسر کمو پلاسل کی بنگڑی واچ جہان گل گل دے چاہتا ازغے ازغے دے ماں خپل سب تلی کسے دے ستا پسر میں قسم دے ستا یو یو اختصر لگی دے بدن دول خواہ حساب ہو سمالا کی دلے اوف ران امیش مرکا بولے بزا دانانے ٹول اور ستا ہیتے تبانا کیو ہر زیبا ہر وطن پختانا کیو ہر زیبا ہر وطن پختانا